لال شیو نو تپوسو که آده تم لے جارنا لیہودیا تاسو زمانگا دے گاونڈی لگو خور گھڑے دا کنا گاون کی یہودیو سے دا او دا آغا تپوسو که دلا مرگڑے دا کنا ستا گاون کی مسلمانو سی او ستانا پوزے لراغل دے و تنگ دے والجار دل قربا والجار الجنوب گاونڈی نیزے سرا گاونڈی لرے سرا نم وصاحب بالجنب او دا مرگری دا عرق سرا مرگر دا عرق خزا لسم وابن سبیل او دا مسافر سرا مسافر دے او چه بیا دا علم دا پارا مسافر دے داغ سرا کو دیر خکوا یو لسم وما ملکت ایمانکم او چواکدار دی اللہ سنستاسو دا غی وینزی غلامان نوکران اگئی سرخکو دا یو لس ذکر کرل پا دی عملو کا چه دی یو لسم زوان شی وی تاسو دی یو لسم زوان نمانی و یو لسم خوطا نمانی منگی خو یو لسم منو دا یو لسم دا یو لس احکام امنا ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا یقینا اللہ مینا نگید آغا چا سرا چاگوی چلولیلو ایمار آغا گسان چای بخول کئیوی نا کئی خلقو تب بخول اور پتایا چورکڑی دی اللہ دیلت خپل فضلنا واتدنا للکافرین عذاب مہینا تیار کردے منگا کافران لا عذاب سپکا ان کے چدے بس پکئی او زلیل کئیو والذین ينفقون اموالهم آگا سانچے خرچ کئی مالونا دا پارا دا زان خودلو خلقو تا ریا الناس مفول لہو دے دا پارا دا زان خودلو خلقو تا خیرات کئی خود نم دا پارا چه خلق وی سیر دا افلانے لیر خسڑے دے و گور افلانو سر امدادو کا افلانو سر امدادو کا دا پارا دا زان خودلو خلقو تا ایمان رڑی پا اللہ اور نپرود آخرات نو شیطان دا دوست شا ومن یکن شیطانو لہو قرینا آسو کا جشا شیطان دا دوست فسا قرینا نو سبت دے مرگرے چه شیطان دوست شا فسا قرینا نو سبت دے مرگرے دا ناکار مرگرے پختانو وی دمیخی آر سانڈی پختانو وی دبل کلی دلا چه نپی جانے نستاد کلی دلا سر فی دوستی زگا ہر سوک دخپل جن سرا دوستی ساتی وی دبل کلی دلا چه نپی جانے استاد کلی دلا سر بے دوستی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفی تتلے ہو نو پا کوفہ کی آغا پدرے مرض باندے تقریر ہوکا نو آغا تقریر کی آغا ہوئے یا للکوفہ قد علمنا شرارکم من خیارکم او کوفی والاو منگا استاسو ناکار خلقم بے جنو اور منگا استاسو خلقم بے جنو کوفی والاو ورطوی دا سنگا تسنگا زمانگا ناکارا و خپی جانی ستا خودرے مرد دا چی تراغلے نو آگا تایی من چی راتلو پاگا قافلہ کی خخالکو ناکارا مو فانزم ما خیارنا ما خیارکم و شرارنا ما شرارکم زمانگا خخالک ستاسو دخو سر یوزائشو او زمانگا ناکارا ستاسو دا ناکارا سر یوزائشو نو منگا خپل خو پیجاندل منگ سر چه پلارا کم رات للا نو اگا ناکارا چه کم خلقو سر یوزائشو نو منگوی دغم ناکارا دی چرسی چه اوکری دلار شی نو چرسیانو سر ناستی
زکا آغا دخبل جن سرا کند هم جنس با هم جنس پرواز کبوتر با کبوتر باز با باز هر جنس دخبل جنس سرا الوزی کنتر سرا الوزی او باز د باز سرا الوزی هر سوک اغا خپل مرگر پیجنی د دیو جنا ام المؤمنین تا منصوب دی چاگیوی عن المرء لا تصل وصلا قرینه فکل قرین بالمقارن تقتدی د سړی تپوس مکو داغ د مرګرو تپوس سوکا هر سړی خپل مرګري پس رواني فإن كان ذا خير فقارن سراتان وإن كان ذا شر فجانب تهتدي نو چې مرګري نیوي نو داغ مرګري وګورا کدا هغه مرګري نیکان خلکو نو مرګرتیا ور سره وکا او کدا هغه مرګري ناکار خلکو نو ځان د بیا وساتا ګنده سړی چې ته ځان نه لری کې نو څوک چې ګندای نو ابداغه سره یو ځای کیږي ابداغه سره مرګري شي داغه سره بدل شي دا سره مرګري شي نو تا ته پته ولګي چې ودا ناکارو اسه پته نه لګي او چې کله ناکارو ته ته وګورې داغه سره با داغه وانته کې ناکار یو ځای کیږي ومن یکن شیطان له قرینا هغه څوک چې شیطان داغه دوست فسا قرینا نو سبب د مرګره وما ظالم او سبوج پدایو کدی ایمان راوړې په الله پر ورځ آخرت او خرج کړي دا سنا چې رزق ورکړي دی در الله او دی الله په دی باندې پوها یقینا الله زیاته نه کوي په اندازې دی او زری باندې کوي دا عمل حسنتا نیکی ضعفا دا یو ذرا نیکی نو دو جنب کی اللہ دیلا ور بکی دخبل طرفنا اجر لوئی فکیف اذا جینا من کل امت بشہیدین سرنگ حال بئی کلا چراولو منگا ہر یو امت باندی گواہ اور راولو منگا تالرا پدی کسانو باندی گواہ صحیح مسلم کی روایت راضی چې نبی علیہ السلام عبداللہ ابن مسعود تاوی قرآن وایا زی آورم اگد روایت دے آگه سورہ نساء شروع کو او چې دی آیات لراغے نو آگوی مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما یابن ام عبد بس کا ابن مسعود او چې ماو قتل د نبی علیہ السلام سترگو دار والد کنا اور نبی علیہ السلام زبدا سوام سنجے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ویلیو دا عیسیٰ علیہ السلام وینا سورہ مائدی کی آخر کے راضی چابا اللہ توئی وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ ترسو چه زدائی کیوں زب گوائی کون و چه زدی واغستم بیا ما تا پتا نیشتا هدایوی ارزل اعمال پکیگی یوم ایزی یود اللذین کفرو فدارس کے خوخیوا کسان چه کفر کردے او نافرمانی کرده و دا پیغمبر کاچه وارشوی پدائی باندی زمکا ولا یکتمون اللہ حدیثا او نبش پٹولے دی دا اللہ میں او خبرا ومومنانو منیزے کے گئی مستا دا سے آل گے چہی تاسو بے اوشا تردے چھپو شہی تاسو پاگا چھ تاسو آئی او منیزے کے گئی بحالت جنابت کے لا ولا جنبن یعنی لا تقربو معاذ الصلاة منیزے کے گئی دائم دا مستا پالت جنابت کے اللہ غابری سبیلین مگر چتری دنگی پلار تردے پورے چتا سو غسلو کئی پلار تیرے گی
وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ کئی تاسو مریضان یا ای تاسو په سفر او جاء أحد منكم من الغائط او په معنا د واو وجاء أحدنا راشي او تاسو نه د لویو بولونا یا جماو کئی د ښځو سره او نوم وی اوبه نو تیمم وی په خاوره پاکه باندې تیمم په خاوره پاکه وایي تیمم با سنگئی فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ مسحو کئی پا مخونو باندے او پا لاسونو باندے یقینا اللہ دے بخون کے مہربان لاس بخاور بالراو بغے پا مخبراک آگے بیا براو بغے پا سنگلو باندے بدا سیو کے زمانگا چار صدی عبدالرحمن مولانا سے واللہ دے بخی یو ځل تقریر کې یو ځای کې جنازې لټلې ما وی جنازه مې وکړه جنازې ته ودرېدو یو بابا را منډې والے او صادر یو ودرې کې جنازې لراته موږ ورته صبر وی جنازګاه ته را نږدې شو نو په خوا زموږ د ملک دا فلشونه خو نو خلق با پاکال دا بے مخ کا بزان بے سادر واچو او دس بے مات کا پٹی کی با اکثر بزان بے سادر واچو نجدے جنازی زای ترا نزدیش مخی تصادینو پٹیو ای بابا بزان سادر واچو جو دوڑی شوی استنجائی کولا پخاورو ویجی جنازه شو ما بابا اس چل لیکو ویدان مولی سے بستنجا کولا دا تیمم میں ہو ما جب تیمم کی استنجا چاہتا ہی دانا جب تو دوڑی جوڑے کے عرصہ لڑے فتیممو سعیدن طیبا ما سو گئی بمکنو بلا سنو یقینا اللہ دے بخون کے مہربانا علم تر الالذین او زواجر ورکیو نو زواجر یهودو تا او دا ترشمت پنزوستم آیاتا بیائیو آیاتا نگوری آگا سانو تا چور گشد ورد کتاب ورکی دا جوند ورکی گمراہ لرا اخلی گمراہ لرا ایرادا گئی دی انت دلو سبیلا چه گمراشی واوڑی صحیح لارنا اللہ خبود استاسو با دشمنانو او کافی دے اللہ زمان دوست او کافی دے اللہ امدادی من اللہ دین آدو یو قوم دے دا کسانا چلی دی یهودیان کارائی کریمو لرا دخبلو زائیونونا یعنی خبلو مانا گانونا او آئی دی واوری دا منگا واسینا او زرگی وینا فرمانی کو منگا سمینا واسینا بیان دا زرو پخلی وی واوری دا منگا او زرگی وینا فرمانی کو منگا واسما غیر مسمعین او آئی پیغمبر دا واسما واورز منگا خبرا غیر مسمعین ستا خبر دی منظورا نشی خلقو کے غیر مسمعین یعنی غیر مسمعین من کا ستانا دی چا دا خبر آدو منلی نی اور ایدلی نی خیره کئی یو مانا دا واسما و اورا غیر مسمعین یعنی غیر مسمعین من کا ندی اورول شوستان دا خبران ندی قبول شوستان دا خبران دویم مانا واسما واورا غیر مسمعین ندی اورول شوستان دا خبران ین سماتا ہو تا توی واورا اللہ دی کون ساتا تا تا دنی اورول شوی یعنی اللہ دی کون ساتا او واسما غیر مسمعین او یو مانا سیدا وغد دی مرادا نوا او غدا واسما وارا غیر مسمعین
ندی اورولے شویتا تا بدا خبرا خدا مانا مراد دی نوا ورائنان او ای الفاظ مشتبه لیم بی السناتیم تا انگی دی جبولا او تان لگ انگی دی بدین کے او گچر دویل ویدائی چواوری دا منگا اتحاد گو منگا واسما واورد منگا خبرا وانظرنا او لحاظو کا زمانگانو بدا وردائیلا او دیرا مضبوطا لیکن بلانت کردی اللہ دائی بسبب دا کفر دا دائیو نو دائی ایمان نواری اللہ قلیلا مگر پلگو احکامو باندے قلیلا مگر پلگو احکامو باندے چلگا احکام منی او دی معنی تائید سورہ بقرہ 50 آیات کے چھدائی ویو نومنو بباد و نکفر بباد بعض احکام منگا منو او بعضو نا انکار کرو نمانا دا فلا یومنون الا قلیلا ایمان نراری مگر پلگو احکامو باندے دوی مانا فلا یومنون الا قلیلا ایمان نراری دی مگر لگا زمانا ساری ایمان راری بخام کفرو کی لگا سورہ آل عمران دعاوی آیات آمینو باللذین آمنوا وجہ النار وَاغْفِرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ نمانا دا فَلَا يُؤْمِنُونَ إِلَّا قَلِيلًا ایمان نراری دائی مگر لگا زمانا درم مانا دا فَلَا يُؤْمِنُونَ إِلَّا قَلِيلًا ایمان نراری دائی مگر لگا سانا لگی ایمان راری اور نور انکار کئی یا ایوہ الذین اوتوا الکتاب واغا کسانو چورکے شوئے ورد کتاب ایمان راڑی باغا باندی چمنگرا لے گلدے تصدیق کونگے دا چتاو سخا دے مخی دا غینا چا موار بکو منگا مخونا نو بگردو منگا دیر را لا ادباری ها علا پمانا دا مثلو مانا دا فنرد علا ادواریا یعنی مثل ادواریا وگردو دیلرا پشاند شاگانو باندے سنج دا سٹ دی اوار دے دا سبا اللہ دا مخوار کو دا سترگی اپو زراب کی رکو وگردو دیلرا پشاند شاگانو باندے یا علا ادواریا مانا دا فنرد علا ادواریا وگردو دیلرا پشاند دی باندے یعنی سمت لگو مخ بدل شاعت وارو سب بدل کوکو او نلانم یا بلانت کو دئیو لگا چه بلانت کریو منگا خالی والا وکان امر اللہ مفقولا او دے حکم دا اللہ کی دن کے ان اللہ لا یغفر و یشرک بی یقین اللہ بخنن کئیو چه شرک شدا اللہ سرا شرک دا چه دا اللہ صفت بل چالا ورکی چه بابام را مدد کی گیا وارسی بابام دا نفع و نقصان ورکی او دا دا عقیدشی چه عالم الغیب بغیر دا اللہ نبلسو گمشتے ان اللہ لا یغفر و یشرک بی یقین اللہ بخنن کئیو چه شرک شدا اللہ سرا او بخنا کئی داغا گناہونو چه سیواد دے نہیں چاہتا چه بغشی دا اللہ نور گناہون اللہ معاف کئی و شرک نہ معاف کئی وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ چاہج شرکو گدا اللہ سرا فقد افترا اثمن عظیما نتائی سرا جوڑ گدا گناہ لویا دغا آیات بیا ذکر کئی والد تاتمہ بدلئیو دل دے وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ اِفْتَرَا اِثْمًا عَظِيمًا چاہج شرکو گدا اللہ سرا نتائی سرا جوڑ گدا گناہ لو ادارا اور رسط بیارا ازی التی ترتیمہ بدلئی او التی بی بیاو جوائیو علام درائل اللذین آتن گوریا کسانو تا
چا غیزان پاک پاک کئی او دین پاک بلکہ اللہ پاک گئی چالا فغشی ولا علمون فتیلا زیادے ونشی بدائیوان پاندازے دو تار دک اڈو کی دک کجوری ہے دک کجوری اڈو کی ہے چکالا تاو گو رے داغے پا دے چاو دی کی نرے تار پروتی آگے دوئی فتیلو او دو دے اڈو کی دے پاسا نرے پوست گئی آگے دوئی قتمیرو او د اډو کی شاته چوغوري یو نری غونډې تور ټکی داغي هغه ته وی د پیرو دا درو والا ذکر کوي ولا علمون فتیلا زیاته ونشي بدای باندې پاندازه تار د کجوري دا اډو کی نو ګورا سرنګي جوړای دی په الله باندې دروغ او کافی ده په د باندې ګناه کارا علم ترد الذین آتنو گوریا کسانو تا چورگی شده ورطا لون تا گیلن کتاب یومنونا بالجبتے ایمان راری بکوڑو من تارو باندے وطاوتی اب غیر اللہ باندے او آئی دیا کسانو تا چه کفر اکڑے دا کسان دیر پیدا دی دا کسانو نا چی ایمان راوڑے دے پیدوار دے لارے باندے دیر پس عملار روان دی زکوی زمون دا مطلب تاویز خودی سرا دے اولائک اللذین دغدی آکسان چپلانت کری دی درا اللہ اراغ سوک چپلانت یہ اللہ وبنو یا غلا امدادی ام لم نصیب من الملک آشتے دی لرے اختیار دو سلطنت ما کوئے فیض اللہ یودون الناس نقیرہ دگا وقت نبی ورکڑے خلقولا پاندازی داغا داغ دا کجوری دا ڈوکی آیا دی بغس کئی دی خلقو سرا خلق الناس مراد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین آیا دی کنا کئی صحابہ سرا کنا کئی دی موحیدین سرا پا دی غبر بانی چور کردے اللہ دی لپل فضلنا فضل اللہ کی بچا نو تو سراولی بغس کے تو داغنا اگا درجہ غستے نشی اگا مقام تی غستے نشی نولی بغس کے فقل آتینا علی ابراہیم الکتاب تاکی سرا ورکر منگا ابراہیم والا لڑا کتاب اپو اپو دین ورکر منگا دیگا بادشاہی لویا نو بازی دینا سوگو چی ایمان راڑا او بازی دینا سوگو چی واڑی دل دینا وکفا بی جہنم صحیرہ کافی دی جہنم سوزا ان کے یقیننا کسان چی کفر ہو کزم بایاتونو سوفا نسلیم نارا زردے چدن وگدائی لاورتا کل مانا دی جلا جلو دوما کل مانا دی جلو دومار کلاشو پڑسی کی سرمنی دائیو بدل نام جلو دان نو پیدا بکو منگا دیلر سرمنی غیرہا غیر دو دینا دے پارا جو سکی عذاب سرمنی اس ورزی اللہ با نور را پیدا کی کچا چی خواہ عذاب سکی ان اللہ کانا عزیزن حکیما یقین اللہ غالب حکمت والا اوا کسان چی ایمان راڑا مدیو کرنے کا زردے چردن وکو دیل جنتونو تا چبئی باد لاند آگین والی ہمیشہ وی پائی کہ ہمیشہ او دی دواب دیگی بی بیانی پاک شوی وندخلهم ذلن ذلیلا او دن وکو دیل رارام اگتا ذل اصل کی سوری توی سور اگتا نو سور خوالی چه نوری او نورال تشتینا نو سور کم دان راغی مراتنا
چونکہ سوری کی بخل کو آرام کو نزگے ذل ذکر کا نمانا دا وَنُدْخِلُهُمْ ذِلًّا ذَلِيلًا دن بگدئی لرا آرام اگتا اگد آرام بے نصیب شیع والا ایسا ختمہ شوا او بدی کے احکام ذکر کول بین الرعیت و داغی اصلاح او دری زواجر ذکر کول مومنان ہوتا او ہر یو کے نار ذکر کا مخیب إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله عليم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك سدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله استغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم ويخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا وإن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر الذين قيل لهم كفوا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير وجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرث المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها وردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة يركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث سكتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا
اوز دې ځای نه دویمه حصہ د صورت شروع کئی او پدې کې احکام بین الراعی و رعیت هغه احکام چې میان د بادشاہ او د رعیت کې د حاکم لپاره څه ذمہ داري دي او د رعیت لپاره څه ذمہ داري دي حدیث کې راځي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته هر یو تاسو کې راعي دي شپان کې دي او داغه نه به د خپل ګډو تپوس کیږي ذمہ داری اور چاہتا والا بادشاہ تو داغ ذمہ داری دا رعیت تو داغی ذمہ داری دی نو دے دانو ساگا احکام ذکر گئی پمند بادشاہ او رعیت کی اول حکم ذکر گئی ان تعد الامانات الالہا امیرانو تا افسرانو تا حکم چه رعیت لا داغی امانتو نوار کئی تا څنګه داغی امانت دے داغی حقوق دی نو اغا دا کئی دا امانت ورکا دویم اطاعت دا امیرانو بکوئی او دریم حکم القتال فی سبیل اللہ سلورم حکم احتیاط فی القتل او پینزم حکم اصلاح النیت چنیت بصفا ساتی شپاگم پینزم حکم اصلاح النیت شپاگم حکم الحجرت فی سبیل اللہ چلا اللہ پا دن کی با حجرتم کے ملک با امپری دے وم حکم دا صلاة اسنه چې اصلاح د معاشره کې اخطای او مزدر نه پاتې شي او اتم حکم چې قانون با قرآن او سنتي او بیا نام حکم به تفریقی په ما سبقا تنویر او روشنائی واچي اول حکم ذکر گئی ان تعد الامانات الالہا شاہدار اللہ داغی امانتون اور کئی ان اللہ یامرکم ان تعدوا الامانات الالہا یقینا اللہ حکم گئی تاسو تا چاہدا گئی امانتنا خپل مالکانو تا او کلا چې فیصله کوي تاسو په میند خلکو کې نو فیصله کوي په انصاف اذا حکمتم نو حاکمان انسانانو ګرځول ان الله نعما یذکم به یقینا الله څخه پندر گئی تاسو په دې یقینا الله دې اوریدونکو اولیدونکو یا ایو الذین آمنو او دویم حکم رعیت تا چې د امیرانو اطاعت به کوئی دای خبره به منئ یا ایو الذین آمنو و مؤمنانو اطیعوا الله و اطیعوا الرسول اطاعت کوي دا الله اطاعت کوي د پیغمبر و الا و اولي الامر منکم او دولو الامر ستاسونا دولو الامر خبره بمانی اولو الامر سوک دی نو سوک کوئی امیران سوک کوئی ائمہ سوک کوئی مشران و اولي الامر منکم او دولو الامر ستاسونا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ نُو کہ جھگڑ والا ستاسو یو مسئلہ کی فَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ واپس کئی دی لرا قرآن و سنتا فَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ واپس کئی دی لرا قرآن و سنتا مطلب دا فیصلہ با قرآن و سنت کوئی او دی دا مطلب ندے چولو الامر دا اللہ د قرآن و سنت نه فیصله کوي نو ته دا هغه مه منه ته د هغې نه انکار کو نه دا نه ده دلته یوازې الی الله والرسول ویلی دی اولو الامر نه دی ویلی په سوره شورا لسم آیات وګورئ هلته څه وایي سوره شورا آیت نمبر 10 لسم آیات
نوال دوئی سورہ شورا آیت نمبر 10 لسمیات چه جاگر رانے یو مسئلہ کے نتاسو بس کوئی وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ پینزوشتم سپارہ سورہ شورا آیت نمبر 10 وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُ إِلَى اللَّهِ خلاف راگستاسو یو مسئلہ کی فَحُكْمُ إِلَى اللَّهِ واپس کئی حکم داغی دا اللہ کتاب تا فَحُكْمُ إِلَى اللَّهِ واپس کئی حکم داغی دا اللہ کتاب تا او دلتے رسول ندے ویلے نو سماتا پا قرآن با فیصلہ کے پا سنتو بنکے لگا دلتے خسرف اللہ ویلے او کتن وائی چه نا دلتے اللہ ویلے او آلتی ورسا رسول ذکر کرے نو مطلب دا فیصلہ چکے نو الاللہ والرسول قرآن و سنت تبی واپس کے اللہ پیغمبر تبی واپس کے نو چه دائی ویلوے نو بیاوہ الہ سورہ نساء مگورا کنا نو سورہ نساء کی دریاتی آئے میات نمبر 83 وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ کہ واپس کرے ہوئے دئی دے خبر لرا پیغمبر تا اولو الامر تددینا لعلمه الذین استنبتونه منهم ندر دے اولو الامر ذکر کا ادری والا آیاتون را جمع کا الاللہ نبل ذوی الاللہ ورسولہ نبل ذوی ولو ردو الى الرسول وإلى أولي الأمر منهم او تطبیق دے دروارو کا نو روایت روالا چھ نبی علیہ السلام حضرت معاذ تولیو قالا فبم تقضی یا معاذ معاذ آپ سبب فیصلہ کے اغوی بی کتاب اللہ دا اللہ بی کتاب باندے نو اول بدا اللہ بی کتاب فیصلہ کے الاللہ وکاری کی دیو نمودن بیا قالا فبی سنتی کا وی بیاستا بسنتو باندے نو الاللہ والرسول وکاری کی دیو نمودن بیا بسکے نالوی اجتہید برائی بیا بزر پخبل رائی باندے اتحاد کو مار نو الہ اولی الامر منہم و دا حدیث دے ادرے والو آیاتونو سراؤ لگو فیصلہ با کے اول با قرآن کے کائی کنی با حدیثو کائی کنی با قرآن دا ایماؤ دا اغیب آدھ با فیصلہ کے ذکر دا دری والا آیاتونو کے وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ وَيْلِهِ دارنگ ادھر دکھے فَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولَ ادھلتے اولو الامر ذکر نکر سمطلب کہ اولو الامر سر خبر رالا نبو قرآن و سنت بفیصلہ کے ان کنتم تؤمنون باللہ کستاسو ایمانی پا اللہ پر رضا آخرت دا غرد دنیا کی واسنو تاویلا و خیستا ازا انجام آیتن گوریا کسانو تا چه گمان کئی چه دیا ایمان راوڑے پاگا چرا لے گلے شوئے تاتا او پاگا باندے چرا لے گلے شوئے مخستانا ارادہ کئی دی چه فیصلہ اسی سر کا شتا او تاکی سرا دی تا حکم شوئے دے چه کفر کی بدی سر کا شو دین انکارو کی ارادہ کئی شیطان ایو دلہم ضلالم بعیدہ چه گمراہ کی لیلہ پا گمراہ لرد حقنا او کلا شوئے لشی دیتا راش یاتا چرا لگن دی اللہ او سنت پیغمبر تا
وینه با منافقان یسدونان که سدودا چوڑی بستان پاوڑی دلو نو سرنگی حال بئیو کلا چورسی دیتا مصیبت و سبب دا مالو ددائی باندے او بیاراشی تاتا و قسمون خوری دی پا اللہ چیرادن وز منگا مگر خیگڑے و جوڑ جاڑی دا گسان دی چپو دے اللہ پاگا چدائی بزرونو کی دی نمخوارو ددائینا پنور گدائیلا وقلهم فی انفسهم قولا بلیغا او آدیتا پا مجلسونو دائی کیوینا پورا بلیغا واضح خبراتو کا وما ارسلنا من رسول نیلے منگا پیغمبر مگر دیر پارا چو تابداریو گریشی داغ پا حکم دا اللہ او گدائی ایو ظلم وانفسهم کلا چی زیادے ہوگا پزان راغلے تاتا او بخنے محتوى دا اللہ نا او بخنا محتوى دی لرا پیغمبر او بخنا محتوى دی لرا پیغمبر لوجد واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما مندلب دی اللہ لرا توبہ قبل ان کے مہربان دیدائی کے بعد خلق کی روایت پیش کئی چاہم مصدرک کے حاکم ذکر کردے روایت دادے چاہ باندچی راگے یا بدور آگے دا نبی علیہ السلام قبر لا چراغے نواغا غزائی کے شہرون ہوئے یا خیر من دفنت بالقائم آزمو فطاب من طيبهن القاء ولكم نفس الفداء لقبرنا انت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم دا شعر ہوئے او بیا راوی وئی چیزو دشمان ما خوبو لیدو او نبی علیہ السلام ما توئیو چه ورشا علیک بالرجل دا سڑی چکا ورشا وبشرو بأن اللہ قد غفر لہو زیر واللہ ورگا چه اللہ زما پا وسیلہ باندے دتا معافی اکڑا چه دے راغلے ہو ماتے فریاد کرے ہو چه تو جواندے ہو منگا تالا راتلو تالا راغلے مدمال پارا شفاعتو کا دار روایت خلق دیدائی کے ذکر کئی خوبدی روایت باندی سندن و متنن شیخ القرآن نو اللہ مرقدرو البصائر کی کلام کرے اور بدی رات کرے دارنگی سیانت الانسان کی محمد بشیر سے سوانی 215 پازوستمہ کی اگر روایت راغستے اور پاگی جرح کرے دا اور سوائب المرسلہ کی مولانا خان بادشاہ دا قتل اگر آغستے ہوگا پیرات کرے دا یوغل زلطلے ممریلا روضای اتھار سا رزل گدرے دما یو سپائی دا گئے ہو زید آز دا من نونی ویلے میں شرک نما آغتا ہو قتل ما وطوی دیتا قتل خود شرک ندے چاوی چی شرک نو اغما تاوی شرک نو ما ورطوی ما دا برائی سے لکلی نو پروضا تھری لکلی دی یا خیر من دفنت بالقائی آدمو فطاب من طیبهن القاء والکرم نفس الفداء لقبرنا تساکنو فی العفاف وفی الجود والکرم دائی لکلی دی نمائی دائی دام سے لکلی دی دا غمانا عرابی راغلو آغویلیو او دا روایت موضوعی دے ما چه شروع اکڑا نما تا دیدہ سی ارتا ادرو ما تا اتسکار کی مازر پاکستان کے درس و تدریس کو اما توحید خلق زمن نازدہ کئی شرک رات من کرے خبر ایتر شروع شوئے آٹیر خوشحال شو
نو کسان یا خوا دیخوا که ماته ویدو که روزه در سر نزدیو درگه که نفل کی دا اوسم لیکلی ما ورته دا ولی لیکلی نو هغه ما ته خبره وکړه وی دا چې دا مونږ نه دي لیکلي دا ترکو لیکلي وو او ترک چې کله دلته نه تلل نو هغوی سره دا معاهده شوې وه چې د هغوی ابادۍ به مونږ نه روانه نو چونکې دا هغوی دا جنګله جوړه کړې وه او دا هغوی لیکلي وو نو دا اوس مونږ هغه معاهدې پابندي کې ورانولی نه شو او چې کله هغه ټیم پوره شو نو دا بیا هر څه لرې کو دا اوس هم داسې وایي عربي راغی د نبي علیه السلام قبر لا او دعا یې وغوښته او بیا عربي ته نبي علیه السلام په خوب کې وویل چې دلته ووایه چې زما د شفاعت په وجه باندې ستا هر څه وبخلی شو هغه روایت باندې شیخ القرآن نور الله مرقده تفصیلي رد کړی فلا وربک لا یؤمنون نه دا سکار سنجد مخلوق گمان دے اللہ یعنی لیس الامر کما زمون وربکا قسمی استا پربان دے کامل ایمان والا نشکی دے تراغی پوری جستا سنت فیصلہ کنو گردائی آغا مسئلو کی چو دائی ترمین در آگلی یو شرط دویم ثم لا یدو فی انفسیم حرجا مما قضیتا او بیاونوی بزرون کی تنگ سیا دا غسنا چستا سنتو فیصلہ اکڑا ادریم شرط ویسلیمو تسلیما غارک دیستا سنتو تا بیا غارکی خودل پخلا غارکی خودل تسلیما مقبول مطلق راوڑے تقرار دا فیل ویسال دا فیل فائل تا بالذات چه بیا غارک دی و پخلا غارک دی ولو انا کتبنا علیہم کمگا مقرر گڑوے پا دائیو چو اجنے انسانونا یا اوزائی دا کورونونا نو دائی بدا کار نو گڑے مگر لگو دا دائی نوا کڑے ہو ولو انہم فعالو او کچر دا دائی ہوکا آچ پنور کلشی دائی دا پاگی شب دا ورا دائی دا پارا واشد تثبیتا او دیر سخت سواب وَإِذَا اللَّهَ دِنَا مِنْ لَدُنَّا جَرْنَ عَظِيمًا او دغه وخت کې ورکړې و مونږ دای لا د خپل طرف نه اجر لوی ولا دینام صراط مستقیما مضبوط کړي و مونږ دای له په لار نه باندې و مې یته الله والرسول چا چې تا تو ګدا الله د پیغمبر نو دا کسان دي سره دا کسانونه چې نام کړی الله پاغي باندې اسوک دی دا انبیاء علیہ السلام نا دسی رشتینونا شہداؤنا صالحینونا وحسنا اولائک رفیقا خیستا دی دا کسان مرگرتیا کے ندی خلق سرو کا ذالک الفضل من اللہ دا قروال طرف دا اللہ نا او کافی دے اللہ پوا یا ایوہ الذین آمنو وَمُؤْمِنَانُ خُذُوا حِذْرَكُمْ ونیوئی سامان دے ارول دشمن ستاسو خُذُو امر کردے خُذُوا حِذْرَكُمْ نیوئی سامان دے ارول دشمن ستاسو اللہ حکم کئی چھے دشمن یراوا او دشمن دے ارول سامان زان سرونیوا وصلد مسلمان زیور دے او دو اصلی مسلمان تا حکم دے چه زان سره بساتے دی بوئی ٹوپک لرکا منگلا قلم بکار دے ٹوپک لرکا منگلا قلم بکار دے دا اصل کی او تحریک دے دبا مغرب نا چه دا مسلمان نا وصل لری کی بل طرف تے خلق تیار گو ناغی وی سڑی دے ایٹم تا ساجت دے من با ایٹم بم باندې سکو روکی کا واری کئی والا چه خلاص شوتینا دیو ایٹم بم دے واجنا من تا دور مصیبت دے نا خضو حضراکم
امر دا اللہ دے یا ایوہ الذین آمنوا اللہ حکم کرے وا مومنانو خودو حضراکم انی وی سامان دی یرولو دشمن ستاسو اگورا خودو حضراکم انی وی سامان دی یرولو دشمن ستاسو وصلت دیلنے تا پی مڑیو کا وصلت دیلنے چا پی خلقو اجنا وصلت دی دا پاردا چی دشمن پی ہوئی یارو چی دشمن بتا زڑاور نہیں سورہ دے انصاف دین دے اسلام نور خالق وصلی جوڑائی دیلا چی من با فلانی مل باندے حملہ کو من با فلانی مل باندے یلغار کو او مسلمان توی تو وصلہ دیلا جوڑا کا چی دشمن یارے چرا در باندے نرازی دائنی دیوری تپے وارشا چاگا در باندے نرازی یریگی دل وصلہ جوڑا کا یا ایوہ الذین آمنوا خذوا حذرکم یا حدیث کرا دی نبی علیہ السلام دا فتنوں ذکر کو صحابی و توید آغین دخلاسون لار بسیہ نبی علیہ السلام ورطوے رجل آخذ من راس فرسی یخاف و یخویف آدھا یو باغ سڑے بچ کی چلگار پسر کی گڑے ہو بیزی ساکی او دویم ورجل آخذ من راس فرسی یخیف و یخویف آدھا دویم سڑے چلا اس واغی نیولی سر نیولی خپلم یریو دشمنم یریو سترا باندے مرازا گوری سنو اندر تا ککرالی نو خیر بدنیو یا ایوہ الذین آمنوا خذوا حذرکم و مومنانو نیویو سامان یرولو دشمن ستاسو فانفروا ثباتنا وانفروا جميعا نو زیتاسو ثباتنا وانفروا جميعا زیتاسو کزان لزان لئیے یا زیتاسو گنڈ اچھا حکم دارتاو شاید بیا بزان راسے کردان لئیو کب گنا کیا وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَا يَبْتِعَنَّا دیو جنا علامہ اقبال ہوئیو اچھے ہمیں جو ریشم گن خواب سے نازک تر ہے ہمیں جو نف اولاد سے ٹکراتے ہیں مندر خمو گن خواب نازک یو و چواخ راشی دف اولاد سر بیا جنگ کو کافر ہو تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی کافر پخپل وصلے باندھ بھروسہ رہا کافر ہو تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہو تو لڑت بھی لڑتا ہے سپاہی بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی مومن بیا اگا ار وقت جنگ تیاری داس بجوان تیرے چھ دشمن بیارے چگہ در باندھ زرور نشی داس جوان با تیرے وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَا يُبَطِعَنَّا یقیناً باز استاسونا رسوک دی چگئی سستی کی دی جہادنا یا سستی نور لرد جہادنا متعدی امراضی لازمی امراضی نمانا دا وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَا يُبَطِعَنَّا یقیناً باز استاسونا غدی چگئی سستی کی دی جہادنا نگئی جہاد ضرورت نشتے ہو یا ایسا جد نشتے یا باز استاسونا حسوک دی چھ سستی خلق دی جہادنا فائنا صابتکم مصیبہ نکورسی تاوتا مصیبت وائدینا مکا اللہ پا ما باندے کلا چنو مزد دی سر موجود شکر دی زور سرنم کی زباب کی دل دل شوئے ما او گورسی تاوستا فضل طرف دا اللہ نا مال غنیمت لاس لراشی خوشحالی فتح راشی وائدے کا علم تکن بینکم و بینو مودہ گویا کہ نو امیان ستاسو امیان دو کس دوستی زن غائب فرض کی اللہ کارڈو سو دوست نو زدے علیہ دولمنا
اپسر کی ہوئی یا لیتنی کنت معهم ہائے ہائے چزرید دی سرا فافوز فوزا نظیما کامیاب شوی بوی پا کامیاب آئی لوی باندے فلیقاتل فی سبیل اللہ او درم حکم حکم دا قتال شرعیت او بادشاہ خپلا کی اتفاق رائے مضبوط شو او دا امیر اطاعت شروع شو او دا اللہ پا دین کی جنگ ہو گئی فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ جنگ دیوگی لارد اللہ کے دا کسانو سوائد چگئی ورکی جوند دنیا پا مقابل دا آخرت کے او چاچ جنگ پا لارد اللہ کے او وجل شو یا غالب شو زردے چور بکو منگا دل آجر لوئی صحابہ کرام اغی جنگ دل روم کے دا دشمنان جرنیل حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاوی چوتن راولے گا جرنیل تاوی اوتن راولے گا زتی اوسو تپو سنا کو اگا حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے گا حضرت مغیرہ چھتا داغه په کپڑوں کی ټوکړې لګې دلې وي او تور غاړ دا نيزه پلاس کې وا چې کله لاړ نو دا غي هغه محل ته چې دنه شو نو تور غاړ دا نيزه لاس کې دا او دا نيزه به راځي په ځمکه والا روانو جرنیل مخې لاړ جرنیل ورته وایي او وایي تاسو د ډېر لرې نه راغلي مسافر یې زه نه غواړم چې تاسو زما په ځمکه کې ووژل شئ غریبانان یې او پیسې به درله درکړم او زه واپس خپل وطن ته حضرت مغیره رضی الله تعالی عنہ ورته وایي ستا خبره خلاصه شوه او ښه غوږ کېږده كنا نعبد الحجر والشجر ونأكل النار والتمر كنا نعبد الحجر والشجر ونأكل النار والتمر منگا سرنا کانو بودتا خط شویو منگا کجوری وڈو کی خواره دو خوراکم سنو او منگا خیمو کے او بلوٹو کی اسیدو دوسے دوم سزائنو اللہ احسانو کا منگ پیغمبر راو لے گو او من تاغوی اچھے وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلَ وَيَغْلِبُ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا چاچ دا اللہ بدین کی جنگوں کو کوا جلشاہو کو ضرور شاہ اللہ با جرور کئی نو کمنگا فتح موندا نوم با اللہ والا جرہ کئی او کمنگا شہیدان شو نوم جر دے او تا توانا یا ایمان راڑا او یا با زمان دی توری پراکار پخبل دربار کی ہوئی دی دشمنانو جرنے دے اعلان شو چه داما سم قوم دے چه دورا غریبانان کپڑیش لیدلے ٹکڑے اچھے دلی دیوتا او دا جا سے خبرہ گئی ما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ ترغیب القتال صدی تاسو لرا چه جنگ کوئی پلارد اللہ کے اول مستضعفین من الرجال او کمزوری سالونا او دخلونا او دما شمانونا چاگئی وایو عرب از منگا اوخی منگا دی کلینا چه ظالمان دیو سیدون کی او گرده منگلا دخپل طرفنا دوست او گرده منگلا دخپل طرفنا امدادین ولی جنگ نکوئی چاگا غریبانان اگر زنانا و ما شمان اگر آگیر دی مسلمانان باند بیا فرض دی چاگئی بیا قتالو کی او جنگو کی الذین آمنوا کسان چگئی ایمان راوڑے دے کلا موقع تا گوری اسباب تا گوری نبی علیہ السلام عمر
عمره لراته کفار بند وینما که عمره واپس بزی نبی علیہ السلام دانوی چی ورزی پی آغا مکی تا قتل داغی اغا شرطونی امانلا و نبی علیہ السلام واپس لار کلامت کے رسو کے دل دو جنگ دے پارا آغا خیر دے چیز طریقہ استعمال دے الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ آگا کسان چگئی ایمان راوڑے جنگئی بلار دا اللہ کے آگا کسان چگئی کفر کردے آئی جنگئی بلار دا شیطان کے بلار دا سرکشو کے نوئی نئی دوستان دا شیطان یقیناً چل شیطان دا کمزور ہے علامہ ابن قیم وہی ہے فجنود اتباع الرسول ملائکون وجنود واساکر شیطانی دا تابدار دا پیغمبر لخکر ملائک دی او دا دشمنانو لخکر شیطانان لا تخش من قید العدوی و مکرهم فاللہ ناصر عبدو بی امانی دشمن دا چلو نمیارے گا اللہ با دے امداد کئیے انہا قید شیطان کانو ضعیفا یقیناً چل شیطان دا کمزور ہے گورا دا شیطان چل دے ضعیف ہوئی کمزور ہے اور سورہ یوسف کی دا خضو چل دا سوئی ہے انہا قید کن عظیم یقیناً ستاسو چل دے دیر لوئی ہے دا خضو چل والدے لوئی ویلے دے دا شیطان چل والدے ضعیف ویلے دے داولے ذکر شیطان چل دا اللہ پا مقابلہ کی دے دا اللہ مقابلہ کی دا شیطان چل دے ضعیف دے اور دا خزی چل وال اگا دا سڑی پا مقابلہ کی دے دا سڑی پا مقابلہ کی خزی لدر چلو نوالزی علم در الذین قیل لهم تنگوری آگا سانتا چویل شدیتا بن گئی لاسونا دا فسادنا اور پابندیو گئی دا موزر ور گئی زکاة نو کلاچ مقرر گیش بدائیوان دی جنگ ناسا پایا و ڈلا دین یر دل خرکنا پشاند یر دا اللہ یا سخت دینا پیارا کی وقالو دیوی واربز منگا ولی مقرر کب منگا باندی جنگ ولی رسونکو منگا نیٹی نیز دیتا قل متاع دنیا قلیل ورطو ایسا گد دنیا لگا تاسو جملے ذکر گئی یاو قل متاع دنیا قلیل ورطو سگد دنیا لگا یا شاعر وی با دنیا توانی کی حق باخری بخر جان من ورنہ حسرت بری و دنیا زان لاخراتو گٹا ورنہ زڑگی ابیاب ارمان کے قل متاع الدنیا قلیل دا سکلا لکه کټواینا لګو ته پخړه راوالي زنانا په جبه وګوري چې مالګه پکشته کنا د دنیا ژوند د اخر په مقابله کې داسې دی چاسه او سکلا والآخرة خير لمن اتقى او آخرت غره دی هغه چاله چې ځان بچ کړي د مداهنت تا ولا تظلمون فتیلا او درما جمله ولا تظلمون فتیلا ترغیب اعمال صالحہ ہوتا زیادہ رو نگریشی بتاسو باندے پاندازی دا غتار دا کجوری باندے کم دا کی چهی تاسو راگیر وکی تاسو لما مرگ ترغیب لکتال مرگ خواسم دا اللہ رازی پختانوی نرملی او نرتو بی پاتی کی دلمری او دلتو بی پاتی کی مر خواسم رازی اینما تکونو یدرکم الموت کم دائی کی چهی تاسو راگیر بکی تاسو لنا مرگ اگر گئی تاسو کو برجون چنا گچو کی پاکو پاکو کلو کی وَإِن تُسِبْهُ مَا سَبَتُونَ او گورسی ایدئی دا خوشحالی وَإِدَيْ عَزِيمٍ اِنْدِ اللَّهِ دا طرف دا اللہ نو دا
او کورسی دی دا مصیبت وائی دی دا استاد وجنه دا چتر آگله نو مگا خیر نمود مڑا اختانوی مڑا چه دا چا پا مخ پاسی دلیو دا چا سپیر پا مخ بانده راوتیو استاد وجنه ویو مگا خیر نمود استاد وجنه سورہ آراف یوصل یو دیر شمایاتو گو رئی سورہ آراف آیت نمبر 131 یوصل یو دیر شما فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ شراب لوی دا خوشحالی دیوی من دا دی حق داریو وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَىٰ وَمَن مَّعَهُ او کو برسی دیت تکلیف بدپالی وینی والا پا موسیٰ علیہ السلام او باغا چاچی دسرو مڑا چپتر آگلے نمانگا خیرو نلیدو تا خواهی چنگور تا غصی داس پیرا چه میراوست دا نمانگا خیرو نلیدو وائن دوسرم سیئتون کو برسی دیت تکلیف وراسی دیت تکلیفن وی بدایو داستاد و جناب کلم من دلّاہ وعدہ طول طرف دا اللہ ندی خالق اللہ دے فما لہا اولائی القوم نسلی قوم لرا اللہ قادون افقون حدیثا چه قریب ندی چه پوشی پخبرا ما صابقا من حسناتین آغا چورزی تا تخوشالی خطاب دا قسم دا کنائینا لونی تیور انگور تا تیوروما آغا چورزی تا تخوشالی نو دا طرف دا اللہ ندا آغا چورزی تا دس تکلیف نو دا استاد آمال نتیجہ دا پیغمبر تاوی مراتنا منگاو تاسو وارسلنا کلنا سے رسولا او روزان لکلام شو اثبات در رسالت لے گلے دے منگا تعالیٰ دا پارا دا خلق و استازے وکفا باللہ شہیدہ کافی دے اللہ گواہ میں یوتی رسولہ چاچے تاہتو کد پیغمبر نو تاکی سرا دے تاہتو کد اللہ دا پیغمبر تاہتے ہوکا فقد اطاع اللہ تاکی سرا دے تاہتو کد اللہ حدیث کے راضی نبی علیہ السلام وہی ہے من یطیع الامیر فقد اطاعنی چاچ دا امیر اطاعتو کن زما اطاعتو کا ومن اطاعنی فقد اطاع اللہ چاچ زما اطاعتو کن نوعد اللہ اطاعتو کا ومن یعصل امیر فقد عصانی چاچ دا امیر نا فرمانی اکڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی زمانہ فرمانی اکڑا من اصل امیرہ فقد عصانی چاچ دا امیر نافرمانی اکڑا زمانہ فرمانی اکڑا ومن عصانی فقد عصى اللہ چاچ زمانہ فرمانی اکڑا ندنا فرمانی اکڑا دا اللہ صحیح مسلم کے باب الامارہ کے حدیث رازی چلا امیر اطاعت بکے اور داد پیغمبر اطاعت دے اور نبی علیہ السلام وہی اسمعوا اسمیعوا واتیعوا وارئی حکم دا امیر اطاعت قید امیر ولو کان عبدنا بشیع اگر کان غلامی حبشیع غلام اطاعت بکوئی دے بھوئی امیر بار سکے منگے منو امیر با غلط کار کے منگے منو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی من رہا من امیری شیئن یکریو فلیصبر من رہا من امیری شیئن یکریو مسلم کی روایت راضی چاہ چولی دے دخبل امیر نیا کار چھ بد گنی دے غیلہ را دتخنخ کاری فلیصبر نبکار دے چھ دے صبرو کی دا امیر کی اوکارونی دتا بد لگی بیابا ہم دے صبر کے اولی من فارق الجماعتا شبران فماتا ماتمدتا جاہلیتا من فارق الجماعتا سوک جد جماعت جدا شو
فماتا ماتا میدتن جاہلیتن او دے مرشا پا مرد جاہلیت باندے مرشا یرو امیر دا سکول نمانگا زکا و امیر دا سکول نمانگا زکا پا مرد جاہلیت بمری سوچ دا امیر دا اطاعت نو ہوتا لیوانے بشی و پا مرد جاہلیت بمرشی او شد آگا سے او اللہ لکی چلا امیر اطاعت پر خدا لیوانی شوی دی ابی آگاڑی وڑی ویو دا امیر اطاعت اگا لازمی دے و ضروری دے دانت امیر دا اکرن زبادہ اولی دا سکو دا امیر اطاعت بپکے او کتا او شولی دے چھ اگا تا تا بدلگی نو صحیح مسلم کی روایت رازی چھ بیا بتا غلے پاتے کی گئے بیا با مطاعت کے امیر یوکار غلط کئی نا کفر بوغان کے نا سرگن چھے نو بیا اطاعت نشتے او چھے امیر نا کفر بوغانے سرگن چھے نو بیا بتا اطاعت کے اتابداری باکے دا امیرو ذکوئی چھے دا امیر اطاعت اغا لازمی دے دا امیر دا اطاعت نبناوڑے او دا امیر دا اطاعت نواؤختے نو تباہ بچے غرق بچے ذکروئی ما صابق من حسنت فمن اللہ ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ چاچ تابداری اکڑا پیغمبر نو تاکی سراد اطاعت اکڑا اللہ او سوچ واوڑے دا فما ارسلناک علیم حفیظا نظر لے گلے منگا تالا راب دائی باند نگاہ بان و من چه کمشے لاس کالا مخیوی نو تے لاس کالا رستوینی نو بیاو یاو تا ٹکوی جرست واو ٹکوی نو مخیو مانا کنا ویقولون طاعتون وائدائی من لی من اللہ ستا مخیوی بلکل جی بلکل من لیدا بلکل من لیدا فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ نو کلا چلار سستا دخوانا نشپت رئی او ڈلاد دینا غیر اللذی تقول بید آگینا چتاوی استا کو مخی وی جی بلکل منگو تابداری منگو منو وچه زان للار شی او کینی نبیا پا گم شاب کستا خلاف کئی زان نا پا گپی جوڑ کی پا گم کی بستا خلاف کئی واللہ یکتو ما یبیتون اللہ لکی آیا چدائش پا دیرائی باغی باندے فعارضانهم نمخوارد دینا او زانو سوارا پا اللہ وکفا باللہ وکیلا او کافی دے اللہ ذمہ دار یو تانو خبر بے بولے یو راز داغی دائتا ای اللہ کی تتلیم تقریر لا نو آگا ملاو شو دیر پا داگه گڑا بڑاو کن مارد دی سپا دی نو سوڑی رنگ زیاد شن مارد دی سپا دی کیسے گڑا بڑا کی ایڈو نو چی سپا دی ما خاقا سپای کا گینی تا گوری پٹ پٹ رلا میں زرو در پس اخکارا شو رو کما بیا مدل چل ندر دی افلا تدبرون القرآن آدھئی سوچ نگئی با قرآن کی کڑیدا قرآن من طرف غیر اللہ نا مندلے بدی کی اختلاف دیر وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ وَالْخَوْفِ او کلا چراغ دویتے حکم دا امن یاد یاری عذاب بھی نخور اول گئی دی پاگی امیر کمانڈر ان چیف اگر حکم کی دا شورا مرگر ہوتا خاص مرگر ہوتا چه زبا سے واما کو مطلب بمی گوری دا سی ای بی پویا کی نو آگئی خو بی پویا نور پہ نہیں پویا نو چکلا اگا حکمو کی نو دا نور وی اگورا امیر سیب دا ویلی دی نو لگا دی نور نظام پویا گئی چکم دا آگا قریب دی کنا چه دا آگا مطلب سدے دا جنگ طریقہ دائی چکلا جنگی نو دا فوج مشر کم جے کمانڈری نو آگا لان دے کمانڈران پوہ کی چه زبانن و آما چه ستڑی شوی دی سپایان فوجیان
مجاهدین نن دې ادمو کی و زما مطلب بدای چې نن به حمله کو نو کله چې هغه دای ته اعلان وکي عامه خبره وای چې نن به دمکه و د شي دل دې دشمن سی آی ډی نو دای خبره دی ورسایه ورته وایي چې هغه نن آرام کوي او د کیږي تاسو مود شي هغه وایي به دای ودی پکې نه مشر کمانډر لاندې پوګړي چې زوام چې ود شي زما مطلب بلای چې حمله وکاو نو هغه خو د شوی عبدل د سپانو ته لاندې کمانډران وایي چې ځان تیار کړي حمله کوو نو چې کوم یو منافقی نو هغه وایي هغه وایي چې ود شي خپوي چې دا مطلب درکا دی چې حمله وکاو خو دې ځان له باندې وګوري نه ویلي چې ود شي نو ته دې مشر ته واپس کا خبره نو به په مطلب وایي کی کنه نو مشر دا خبره نو واپس کوي وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ کله چې راشي دی دا یو امر د امن یا د هرنو خورول کوي باغې او کو واپس کړي دی لاره پیغمبر ته وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ أَوْلُو الْأَمْرِ تَدَيْنَا امیرانو تَدَيْنَا نو پوه کړي به دی په مطلب د دې باندې هغه کسانو شاخلی دی حکم لرا منهم د دې مشرانو امیرانو نه ولولا فضل الله علیکم ورحمته ادا جدا طریقې د جنگ ټرکونه د جنگ تاسو سره مرګري دي او ته ځان له یو کار کول غواړي د جماعت د طرقای او ته پوهیږي چې بل را تخرن کیږي نو ته لاس دوغس مرګري دي او ته وایي دوی ته خبره کوم اسنه سو بګدار دي چې خبره خوري بل خوري نو دا هغه ځان له بیا طریقه تبا دوی ته خبره داسې وکي چې هغه پټه نه یو او دوی ته وایي چې دا چاته وایي ما پټه ده نو چې خبره ته دوی مخکې وکي او دغه خبره نه بل څو خبر شو په دې پوه شي دوی کې او تان شته څنګه دا خبره وړي بل له وړي نو ته بیا یو کې دی نو یو ورځ به یو تاسو خبره وکي الکه چاته وایي ما تاسو به وي نو ته یو څوره پاس پتاوله کو دینه سو خبر دی کنه که خبر شوی تکاو دالوي او ګنی خبر شوی نو د ساتلې دا خبره نو بل ته وایا نو د بل ته خبره وکا پټا او دا لکه څو خبر نشي نو ته ګوره که څو خبر نشو نو دا دراز سړی دی او که خبر شو نو د ویلي ځکه تاسو صرف دته ویلو کنه دغه سي ایو سړی دا خبره او باسي دا په زړه کې سشته کوتا ته نه وایي نو دا وی جدا چل بیا ټول درته نه خېما ځنه به تاسو راته استادان شي هغه په خپل بدلدار سال وایي به د ډبا دوی مختلفي طریقې بیا وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ ودا شک باینو نو چې سړی دا خبره وباسي چې د ما تړه کې غوسه شته او کنه او خان دي درته نو دې غوسه کا د داسې خبره وکړه چې دې په غوسه شي نو چې دې غوسه شي نو دې په ټوله د خبره راوباسي ته غوسه کې دې تا ما سره داسې کړو تا داسې چل کړو هغه څه به وایي په دې پوه شي چې د تړه کې تاوشته ولا ردوا الى الرسول والى اولي الامر منهم که واپس کړي دی خبر الله پیغمبر ته اولي الامر ته دینا لعلم الذين خامخا پوکړي په دې باندې کسانو چې دې حکم لرا د مشرانو امیرانو نه او کنه فضل د الله په تاسو باندې او رحمت د الله
نو تاسو به تابعداري کوئ د شیطان مگر لګو او خيار سړی سره چې کېناسته نو ډېر څه به تیز دا کی چې یو کال دی کتاب کتلې خو یو غنټه د خيار سړی په مجلس کې کېناسته نو دا یو کال دی کتاب نه ډېر څه زده کولې شي والا چې تا کې هم څه عقلی چې عقلی نو هغه خو خان دی او ډېر شي او چې عقل بګي نو غزده کی من د حضرت شیخ القرآن سره ناسته کړې وه الله دې په رحمتونه ولیږي ډېر هوښیار سړی و او هغه د مولانا عبیدالله سندي غوندې خلکو سره ناسته کړې وه مولانا عبیدالله سندي چې کله تحریک چلو نو شیخ القرآن وی ما ته مولانا عبیدالله سندي وی چې په هندستان کې د یونسای یو دوه لکان روک شو چې روک شو نو انګریزانو په اخبارونو کې په میډیا په خبرونو کې اعلانونه وکړل چې دوه تنه دي چې هغه باغیان دي د حکومت هغه حکومت لا نقصان کړي او داسې کړي دي او داسې کړي دي او هغه پټ شوي دي که چا وموندل او چا موږ له اطلاع راکړه نو دوره انعام دی انعام یې ورپسې کېښود او انعام یې په لکونو کې کېښود چې که چا اطلاع راکړه او دوی کوم ځای کې پټي نو موږ به دوره لاکه انعام ورکوو یو څو ورځې تېرې شوې او دا هلکانو پته ونه لګېده حکومت اډر وکړ او دا هغه چې څومره جایدادو کورونه او پیسې دولتو حکومت اډر وکړ چې هغه نیلام دي دا هغه جایداد نیلام کړ دا هغه کورونه نیلام کړل او دا هغه مور پلار در په در کړل خلکو په زړه کې دا هلکانو ډېر دغه پیدا شي دومره تکړه هلکان چې انګریز ته نه وارخطا دی او دا د هغه احترام دغه د خلکو زړه کې پیدا شو څه موده چې تېره شوه نو مولانا عبیدالله سندي رحمت الله علیه هغه هلکان ما څخه راورسېدل مکې مکرمې ته چې رالله نو هغه اخبارونه یې راړل چې د هغې خلاف بیانونه پکې ورکړی شوي وو انعام ورکړی شوی وو انعام مقرر شوی وو چې جی موږ د انګریز خلاف تحریک چلو او زموږ خلاف دا انعام یې مقرر کړ دا خو موږ ځان راوویسته او موږ د هندوستان نه راووتو موږ به جي پناه غواړو موږ له پناه پکار ده مولانا عبیدالله سندي رحمت الله علیه ورته وی ټیک ده که نه بس یې دلته نو هغه ځان سره دیره کړل ځان سره دیره کړل او دوی هم دا غوښتل چې موږ تا سره دیره شو یو کال هغه هلکان د مولانا عبیدالله سندي په درس کې به ناستو او د هغه ټول اکټیویټیز د هغه چې څومره منډې تاړې وې نو هغې باندې به نظر ساته کال بعد هغه هلکانو مولانا عبیدالله سندي ته وی چې موږ تا ته یو د راز خبره کوو نو مولانا سندي وخندل ورته وی تاسو راته وایي که زه درته ووایم هغه وی ته به راته څه ووایې وی بس زه درته وایم که نه وی څه وی تاسو د انګریزانو په سلا راغلي وی هغه را لېږلي وی ما پسې چې تاسو ورشئ یو د ده وګورئ چې تاریخ څنګه چلی دی کار څنګه کوي د خاصوب ځي راځي د چا سره تعلق دی دې له را لېږلي وی او انعام یې ستاسو په سر اعلان نه وکړ چې تاسو یې د هندوستان نه را بهر کړئ او جایداد خو نیلام کړ خو د هغې دوګنه پیسې ستاسو پلارانو له ورکړې چې ځان له نور کورونه والی یا ځایونه والی
هغوی دا مشهوره کړه چې موږ له خلکو چانده راکړه. فتعجبوا من ذلك. شیخ القرآن وی مولا سیندی وی چې ما ورته دا وی نو هغوی تعجب وکړه چې حاجي همدقه سې وه، موږ یې تا پسې رالېږلي وو، خو موږ خو یې ته به په موږ نه پوهه. مولا سیندي ورته وی چا ته چې الله یو کار راواله کوي نو هغه له طاقت هم ورکوي. یو کال یو تن راغی مخکې پخوا اوږده ږیرې وه، دم لوړ سړی و. مازدیګر وی چې زه زما نوم یې هغه سره ملاوېږم، ما سره ملاو شه راشه درشه وشو. ما چې ورته وکتل هغه سړی ما ته ټیک ښکاره نه شو. نو ما ورته ملاقات وشو، وی آو ما ښځه بل خوا روان یم او زه لیدلو شو چای دې وڅښله نو بس درته زما نه رخصت یې او بس ځه. وی ښه ماسخوتن چې زه رالم بیا په مدرسه کې و، مدرسه کې و زړه مدرسه وه، موږ سرګړی خورګړی جومات کې، نو دی ناست دی مدرسه کې. نو ما ورته وی مای مېلمه ولې ته لا نه ډې؟ وی نه یاره ګاډي نه و. نو ما وی چې سبا به لاړ شم. نو ما هغه مازدیګر خو ګاډي یي تر ماښامه به هغه ګاډي چلېدله. ما ځه خیر دی موږ مونځ ته ودرېدو، ماسخوتن مونځ وکړه. مونځ چې وکړه نو دی لاړه خوا ګوټ کې ودرېده سنتو ته او وترو ته. سنت او وتر یې چې وکړله نو ما ورته مېلمه ته راشه چې راغې یو پنځه شپږ طالبانو ما د تالاشي والی چې تالاشي واخسته نو د هغه په بڼه باندې ډکه تماچه وه او بل جیب کې چاقو پروت و. ما ورته وی دا څه دي؟ وی دا یاره چې ما خپل حفاظت له نه تماچه مې چې دې واخسته مې کته په شپېلای کې کارتوس و. ما ورته وی اوس خو شپه ده سوچتې هم نه، نو که ستا زه علاج وسوکمه تا به څوک خلاصوي؟ سړی وارې خطا شه نو بس وی جی غلطي رانه شوې ده بیا به نه کوم. ما ښه تماچه او دغه مې ترې واخیستل، طالبان ته مې هغه کمرې ته یې بوځئ او ما واړه بولو کاکا واړه بول کې او ما زه کمرې ته دننه کې بس وده شه بس د بهر نه بند کې وده شه. سهار چې مونځ له راغلمه مونځ مو وکړه ما ورته کولاو کوي چې اودس وکړي. چې مونځ یې وکړ نو ما ورته وی دا تماچه دې مواله او دا چاقو دې مواله خو بیا دې خوا رانه شي. وی زما دې توبې بیا به نه راځم. خدای خبر چې بهر نیت راغلی و خو داسې هم کله کله کوي. مشرانو ته خبره واپس که پرېږده ورته هغوی پې پوهېږي. العلماء الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته. کنه فضل الله په تاسو رحمت د الله نو تاسو به تابعداري کوئ د شیطان مگر لږو. فقاتل فی سبیل الله ترغیب الی القتال. نو جنگ وکړه په لارو د الله کې تکلیف نشي ورکولی مگر تا ته کنزل منزل به کوي او تیز کا مومنان لب جنگ. زرد الله چې بنبکی جنگ کسانو چې کفر کړی دی او الله دې ډېر سخت په اعتبار د جنگ او ډېر سخت په اعتبار د عذاب. من یشفع شفاعة حسنة چا چې بیان وکړ بیان ښه شي بدل برخه د دینا او چا چې بیان وکړ بیان بد شي بدل انډې د دینا. وکان الله ولا كل شيء مقيتا او دی الله پر یو شی باندې نگهبان. واذا حييتم بتحيه او کله چې ژوند کړو شوي تاسو په یو پیشکش شایو فحيوا باحسن منها نو ژوند کوي خلکو په خې باندې د هغې نه او ردوها یا واپس کوي هغې لره. د آیات مطلب څه دی؟ نو بعضې وایي آیات مطلب دا دی
چې تا ته پیشکشي پیش وه ته د هغې نه ښه پیشکشي پیش کا نو چې تا ته وي السلام علیکم نو ته وایې وعلیکم السلام ورحمت الله چې تا ته وي السلام علیکم ورحمت الله ته وایې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو او چې هغه وي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو نو ته وایې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو ومغفرتو نو خبره سلامونو لراله مسله شروع ده د جهاد او تا راوسته سلامونو لا پخوا به د ښځو د خاوند نوم نه اخسته نو خاوند به وي او هغه د پلاني پلاره د پلاني پلاره به ورته وي د زوی نوم به وایه د پلاني پلاره یو ښځه ساده غوندې نو هغې مونځ کو د خاوند نوم یې رحمت الله نو هغې مونځ کو نو د مونځ په آخر کې سلام علی نو السلام علیکم ورحمت الله رحمت الله د خاوند نوم نو د هغې د زوی نوم عبدالله نو چې هغې به سلام اړو نو هغې به وي السلام علیکم د عبدالله پلاره السلام علیکم د عبدالله و د عبدالله پورې تا ایله سلامونو له خبر راوخته د جهاد نه مضمون د جهاد روان دی سلامونو له مه راوله مضمون د جهاد روان دی نو اشاره دی ته چې وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ کله چې ژوندي کړی شوئ تاسو په یو پیشکشۍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا ژوندي کوي خلکو لره پښې باندې د هغې نه او ردوها یا واپس کوي هغې لره څه مطلب ستا استاد تا کې ماده د جهاد پیدا کړې ده تا ته قرآن ښودلی دی نو ته د استاد غوندې کار خو وکړه که نه ستا استاد 10 کسه مجاهدین پیدا کړي وو ستا استاد 10 کسه د قرآن خادمان پیدا کړیو نو ته فحیو بأحسن منها ته 10 کسه پیدا کا د هغې نه ښه کار وکړه ته 10 کسه پیدا کا که د هغې نه زیات نشي کولی او ردوها یا واپس کوي هغې لره د هغې عمره کار خو وکړه که نه ستا استاد 3 ګنټې درس کو نو ته 4 ګنټې وکړه او که زیات نشي کولی د هغې عمره خو وکړه که نه او ردوها ان الله کان علی کل شیء حسیبا یقینا الله دې په هر شي حسابناک الله لا اله الا هو دعوت توحید جهاد دې دپاره دی الله چې نشته حاجت پوره کوونکی بغیر د الله نو جاو مکی تاسو لرو د قیامت تا چې شک نشته په هغې کې او څوک دی رښتینی د الله نه د وینا فما لکم فی المنافقین نو څه دي تاسو لره چې شوي په باره د منافقانو کې 2 ډلې د منافقانو په سرو لزان 2 ډلې کوي هر الیکشن چې راشي نو زمونږ ملګري به 2 ډلې شي یو به د یو ملګرتیا کوي بل به د بل ملګرتیا کوي یو وایي دا ښه دی بل وایي دا ښه دی د هغې دپاره ته ځان 2 ډلې کې هغه چاله ورکې ووټ ورکړه که نه ورکې مه ورکو خو ملګرو سره سره اختلاف جوړې که خبره منې د امیر ومنه که نه منې مه منه خو اختلاف سره جوړې بس غلی پاتې شه فما لکم فی المنافقین څه دي تاسو لره په باره د منافقانو کې شوي 2 ډلې الله رسوا کړي دی لره په سودا چې دی کړي دي د دی د عمل د لاسه اتریدون ان تعدو آیا تاسو اراده کوئ چې توفیق ورکوي هغه چاله چې الله په مور د ګمراهۍ واده دی هغه څوک چې الله په مور د ګمراهۍ وړي وبن مومن د لاره ودو لو تکفرون وخی دی کا چې کفر کوي تاسو لکه چې دی کفر کړی نو شئ تاسو برابر نو منی وی د دوستان تر هغې چې د هجرت وکړه په لاره د الله کې
نو کواوڑی در نونی وی دی وقتلو موجنی دی کمدائی کی چه بیان می دی او منی وی دوین دوستان او نسوکم دا دیان الا الذین یسلون الى قوم مگر آگا کسان چه غی ورسد لیو قوم تا چه میان ستاسو میان دی کیو آدا آئی سے خلال لپنائی واغستا نو بیا بدوا دی خیال ساتی یارا لرتا استا چه بندی وی سینے درائی دی جنگ نا ایو قادلو کم چه جنگو کی تاو سر دی جنگ نا ایو قادلو قوم هم یا جنگو کی دی قوم سر چه رال لو یر منگا جنگ نکو نتاو سر جنگ کو ندا غی مرگرتیا کو پریدا ولو شاء اللہ کو فہردا اللہ نو مسلط کڑی ویو دیل رب تاسو نو جنگ بے کڑے ہو تاو سارا نو چه جنگ نکئی بس پریدا فائن تزالو کم نو که بیردش دو استاسو دو جنگ نا او جنگیو نکه تاسو سارا او گردولا تاسو دان نخد اسلام صلحا فما جعل اللہ لکم علیہم سبیلا ندا گردولا اللہ تاسو رب دیبان دلارو او زرد چوبم وی نور کسان چغی را دگئی چه امن والی ستاسونا او امن والی دو قومنا کل ما ردو الال فتنہ دے او ہر گلا چه واپس شدی شرکتا ارگی صوفیانو تیزوال گئی باغی کی منافقان تاسا بچال ول گئی کچھ کلا موقع راشی نو بیاد مشرکین مرگرتیا گئی فَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ نُكَ بِيَبْتَنِ شُسْتَا سُنَا وَيَلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَامَ اَوِينُ قُرْدُلَ تَاسْتَ صُلْحَا او بند نکر اللہ سنت فسادنا بیاؤں دئی فساد کئی او ستا خلاف کئی چه مقاموی نو خلاف کئی فَخُزُوم نونی وی دئی وَقْتُلُوم وَجْنَي دئی کم دا کی چه بیان مئی دئی وَأُولَائِكُمْ جَعَلْنَا لَكُمْ عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا او دا کسان چی گردو لے من تاسولا پدیوان دے سلطانا مبینا غلب اخیارا دری احکام ذکر کر اول امیرانو تا انتواد الامانات الالیا دویم رئیت تا چی تابداری بکوی دا امیرانو او دریم حکم دا قتال او سلورم با انشاءاللہ سباوائیو